وایي داسې پروګرام به نه وي دا غزل به نه وي کې لګېدل بس ته زموږ وروستي دغه ثوابونه بس خلکو یې دا ګناه ده موږ یې دا ثواب د خدای همغه خلک خوښ دي چې وروره خلکو ته مینه ورکوي که نه د خدای عزیزانو دوې خبرې کوم اوله خبره دا چې موسیقي حرام ده د موسیقي اورېدل ګناه کبیره ده او پر هغه باندې خوند اخیستل کفر دی په دې کې هیڅ شک هم نشته دا خبره په قرآن مجید سره او په احادیث سره ثابت ده چې موسیقي حرام ده الله تعالی فرمایي ومن الناس من يشتري لهو الحديث اولئك لهم عذاب مهين الله تعالی فرمایي د خلکو څخه بعض خلک لهو الحدیث اخلي د هغو دپاره سخت عذاب دی لهو الحدیث څخه مراد څه دی د دې څخه مراد غزل هر هغه څوک چې غزل یا میوزیک اوري یا یې وایي د هغو دپاره سخت عذاب دی آیا د لهو الحدیث څخه غزل مراد ده او که نه د مراد د نبي علیه الصلاة والسلام څخه وروسته په قرآن مجید باندې پوه خلک هغه صحابه کرام دي په صحابه کرامو کې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د لهو الحدیث څخه مراد میوزیک او غزل او موسیقي ده معنا هر هغه څوک چې غزل اوري اولئک لهم عذاب مهین د هغو دپاره سخت عذاب دی دا په قرآن مجید سره دلیل شو د غزل پر حراموالي باندې د نبی علیه الصلاة والسلام بیخي ډېر احادیث یو حدیث دا دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي لیکونن من امتی اقواما یستحلون الحر والحریر والخمر والمعازف نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي زما د قوم څخه به داسې خلک راځي چې هغه به زنا شراب او د غزلو آلات حلال ګڼي موږ او تاسو په خپلو سترګو باندې دغه حالت وینو او دوم روایت دی چې عبدالله ابن عمر رضی الله عنه تېرېدی د غزلو اواز واورېدی نو په غوږو کې یې ګوتې ونیولې بیا یې خپلو اصحابو ته وویل چې ما نبي علیه الصلاة والسلام دغسې ولیدی کله چې نبي علیه الصلاة والسلام غزل واورېدل بیا یې په غوږو کې ګوتې واچولې هکذا فعل النبي صلی الله علیه وسلم دغسې نبي علیه الصلاة والسلام وکړ او بل حدیث دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې زه دنیا ته په دې وجه راستول سوی یم چې زه د غزلې او د موسیقۍ او د میوزیک آلات مات کم او ختم یې کم او څلورم حدیث دی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء زرعا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې غزل په زړه کې نفاق او ګناه داسې زیاتوي لکه څنګه چې اوبه یو کیت غټوي او بل خبره دا چې روزي خان شوق زموږ او ستاسو د معاشرې یو فرد دی زموږ او ستاسو یو ورور دی د هر انسان څخه غلطي کیږي باید چې دی د خپلې علاقې د علما کرامو سره کښېني موږ او تاسو په خپله علاقه کې لله الحمد ډېر ښه ناموره او ډېر ښه مشران علما کرام لرو باید چې دی له هغو سره کښېني له هغو علما کرامو سره پر دې موضوع باندې وغږېږي او حال ځینې وکړي چې ما دا خبره کړې ده د دې کفاره به صحیح د هغو علما کرامو څخه حضرت مولانا شیخ الحدیث مولوي محمد عیسی صاحب حضرت مولانا شیخ الحدیث مولوي عبدالله صاحب حضرت مولانا شیخ الحدیث مولوي ستار صاحب حضرت مولانا شیخ الحدیث مولوي محمد رسول صاحب نور د دغو علما کرامو څخه علاوه هغه عالم چې ستا پر طبیعت باندې جوړي باید چې له هغو سره پر دې موضوع باندې کښېنې چې ما خو دا خبره کړې ده چې غزلې اورېدل ثواب لري باید چې موږ غزلې ووایو چې دا علما کرام تا ته څه فتوا درکوي باید چې ته له دې څخه رجوع وکړې او په دې موضوع کې ورسره وغږېږې که چیرې هغه تا په خپلو جوابو باندې قانع کړي نو بیا په کار دی چې وروسته پر دې موضوع باندې ته خبره نه وکړې او آخري دا خبره کوم چې روزي خان شوق دا هم ویلې وه چې دا خو موږ خلک خندوو دا خو یو ښه کار دی خلکو ته خوشحالي ورکوو زه ورته ویل غواړم د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دی الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر دنیا د مؤمن دپاره یو قیدخانه ده په قیدخانه کې انسان څنګه خوشحاله پاتې کېدلی شي د هغې څخه راواخې ته وایې زه خلکو ته خوشحالي ورکوم بیا خو په شرابو کې هم خوشحالي شته بیا خو په زنا کې هم خوشحالي شته بیا خو په نورو ګناوو کې هم خوشحالي شته او بل آخري خبره هغه دا که چیرې دغه سوچ تا پټ ساتلی ولی دا یوه ګناه وه اوس ته راولاړ سوې خلک دې په اجتماعي ګناه کې مبتلا کړل دا خپل سوچ ګویا کې ته غواړې خورې کې اوس تا یوه ګناه نه ستا څخه درې ګناوې وشوې یوه دا ګناه
چې تا په زړه کې یو دې ته د حلت حکم ورکړی دی چې غزل اورېدل حلال دي، او بل دا چې تا د دې خبرې اقرار وکړي دا دویمه ګناه، او درېیمه ګناه دا چې تا نور خلک هم په دې ګناه باندې مبتلا کړل. خلکو ته ستا د خبرې د اورېدلو څخه وروسته دا ګناه سپکه ښکاره کېږي، نو ګویا کې ته له یوې ګناه څخه په درو ګناهو کې مبتلا شوې. باید چې موږ او تاسو ټول اجتماعي له دې ګناه څخه توبه وکاږو. یقینا چې غزل اورېدل نن سبا عام شول،